أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. سورة الحجر سورة سم سپارہ 45 نمبر آیات. ان المتقین فی جنات وعیون. مخی دا دوزخیانو بیان اوشو. اس دا جنتیانو بیان دے آیات کی گی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی کہ جنتیان کلا جنت تا داخل شی نو دا طولنا مخ کے دا اغوی مخ تا بدو چینے راشی. رنبانے چینے نا چی ابو اس کی نو دا جنتیانو پزرنو کے چی پا دنیا کے کم گلا مانا خفکان وہ آغا خپل منز کے خفکان اب ختم شی. تبعی طور باندے دا دنیا دا دے غمون و اثر دا پا آخرت کی بوی او چے دغا اوبا پا جنت کی اس کی دا دوی دا ظلن با تبعی اثر لی شی. ظلن با اوین زلی شی او بیا با یو بالسر من محبت پیدا شی. دا زکا چے جنت دا خفکان زینرے دا عذاب او دا تکلیف زینرے او چے پزرک دا دو کسانو یو بل تخیری وی دا یو قسم تکلیف دے نو پا جنت کے بخیری نوی پزرکی. او تا دے خلاف پا احادیثو کی راغلی دی چے دا کم بندہ پزرک ضربر کی نوی بل مسلمان تا جنت تا بنزی. دا یو بندہ پزرک بل بندہ تخیری وی کی نوی وی دے با جنت تا ندی. دا دین مراد آغا کینا او بغض دی چی دا دنیا پا وجہ باندی وی او پا خپل قصد او ارادہ باندی دا کینے پدر کے ساتھ لی دا بندہ با جنت تنیزی. چی پا دنیا کے دا دنیای اغراض و دا وجہ نا پدر کے خیری وی او مقامومی دی بلتا تکلیف رسی نو دا سے بندہ با جنت تنیزی. ہاں یو بل سرا انسانی تقاضے پا وجہ بشری تقاضے پا وجہ بانے کم تبعی غیر اختیاری خفکان وی اپا کے داخل نرے. دارن چی شرعی بنیاد بانے دا دو کسانو کم منز کے اختلافی دام پا کے داخل نرے دے با جنت تزی. نو بشری تقاضے بانے یا دا دین پا بنیاد کے یو بل سر چا سگیلا معنوی او دے جنت تلار شی نو دا جنت پا دے یو چی نباندے دا دوی اغاز گیلے مانے خفکان رنجش دا با بالکل صفاشی. او دا گیلے مانے شرعی بنیاد باندے
یا انسانی و بشری تقاضے بانے صحابہ کرام خپل کے منز کے اختلاف پیدا پاتے شوی دے تابعین تبع تابعین اس وقت کے مشتا قیامت پورے دا ڈیرو نیکانو و یوبل سرا گیل مانوی خودے کے دوارا فریقہ دا اللہ دا رضا دا پارا گیل مانے لری دا دوارا گناہگار ندی و بیام دا ذرا تکلیف خودے کہ جنت تلاٹ شی اللہ باتن دا تکلیف لری کی او یوبل سرا با رونا رونا دا رونا نمزیات یوبل سرا با خواگوی لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين پدے جنت کے ستڑے والے بنوی اور دا جنت نوتل بنوی دو خصوصیات دا جنت پدے دے کے دے آیات کے ذکر دی ستڑے والے بنوی ضعف کمزوری بنوی اور درے خلاف پا دنیا کی محنت مشقت کار چسو کئی نستڑی کی گی کمزوری پا کرا دی پا دنیا کے دیر آرام ہم کہنو دا دیر آرام اور دا دیر سیل سیاحت دا وجہ بندستڑی کی گی اور کمزوری محسوسی دیر دا خوندو دا مزے کاری وہ بندہ پا دنیا کی استڑی کی گی نو پا جنت کے با بندہ نستڑی کی گی دویم خبر ادارا کہ پا جنت کے کم آرام راحت اور نعمتنا ملاوے گی اغبا ہمیشہ وی دغ نعمتنا کے بننا کمی راضی اور نبا ختم دل پک راضی اور نبا یو جنتی دا جنت نہ استیشی سورۃ صاد کے اللہ فرمائی ان هذا لرزقنا ما له من نفاد دا زمانگ رزق دی چرے بم کمی گنا اور دے آیات کے فرمائی وما هم منها بمخرجین جنتیان بدا جنت نہ استینشی دا رحمتنا و نعمتنا نہ با استینشی پا دنیا کے چکم نعمتنا وغیرہ وی راحت وی انعام وی کہ دیر لوی انعام دی دیر لوی راحت تے خدا خطرے وی چی مر بشم پاتے وشی یا جندے بیم دا نعمتنا برانا اللہ والی یا بت زلار شما یا بدا نعمتنا لارشی دا خطرہ پا دنیا کی وی نو پا جنت کے دا خطرہ نشتا زب مرشم نعمت بپاتشی یا بز جمدے مودا نعمت برانا والی نو پا جنت کے دا گلا مانا خفکان دا بنوی او یو درم احتمال دارے کہ دا جنت نعمتنا نہ ختمی گی او نہ تے بندہ استیشی او اسم پا دنیا کے کہ یو بندہ دیر کل نعمتی و ار وقتی وینو سیکن شی زریتی مول شی بس ار وقتی دا یو سیزم لکہ بنی اسرائیل تمن و سلوا ورکلے کہ دل بہترین طعامو ویلن نصبر علی طعام واحد بس ار وقت با من و سلواوی جیسا ساگ پیتی مسر پیاز وغیرہ وارو نو دا جنت پا دے نعمتنو با بندس سیکن کی گی زر بیتی مری گی چرے بس ار وقت دا دی نا چرے بم یو جنتیو نوی چی پا دے نعمتنو زمور شما بس نور میں دا ندی خواخ اور لگ دا دی دینا میں بارو باسا دا جنت نا بار لا یبغون عنها حوالا دا جنت نا بہر وطل یو جنتی غواری نا زرکیم نراجی چی رضی دا دی دینا بہر زم دا جنت پا نعمتنو مڑے دل نشتا اور روزانہ روزانہ چی کم نعمت ملاوی گی رنگ خو بے دا پرولی پا شانتی خو خوان بے نن بل شانتی وی نو جنتی با اللہ پا جنت کے خوشحالی ہمیشہ نوے نوے طرز باندے با نعمتنا ملاوی گی
چې د ده پکې روزانه زړه خوشحالي. ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک متقیان پرہیزگار بندیان فی جنات وعیون د جنت پا باغونو کی بوی، وعیون او پچینو د جنت کی بوی، د جنت چلی دی باغون دی ورطویل کی ادخلوها بسلام آمنین، داخل شیطاسو دے جنت تا بسلام پا سلامتی باندے، آمنین خپا امن باندے. دا تمام آفاتنا دا عیبوننا صحیح سالم، آئندہ حس قسم فکر پریشانی گھبراہٹ یرا دا بندگی بسلام آمنین. ونزعنا ما في صدورهم من غل اخوانا، ونزعنا من بأباسو ما اغا في صدورهم كذا جنتيانو پدیزلونو کی من غل سخفکان گلا خفکان دابتنا ازی اخوانا رونا رونا بوی کہ جنت تداخل شی زارہ اختلافات دا بختم شی پیوبل بحسدم نوی پا دنیا کے کہ دیر قریبی دوستانوی دا یو خشتا بنگلوی و دا بلدہ سے لگ کمزوری وی دا کمزوری و تپسخیگی چی دا دو نخکولی بنگلی دا زما دوم رخکولی ندا دا موٹر رخکولی دا زما موٹر دوم رخکولی ندی تپسخیگی و تا دا یو بچشتو دا بل نشتا دا یو گرندی دا بل کم دی دا یو خشتلی دا بل بدرنگ دی و تا گوری دا زما دوست دا میرو دی دا دومر زما نا نو پا جنت کے بدا سینی چی دا اعلا مرتبے والا تا ادنا مرتبے والا ہو کتل خدای دے خودی اچت کینو لے تو خوخکتن دل دے اعلا مقام ورکرے مال ادنا نو دا پس خیدل با پکی نوی او حسد بم پکی نوی بلکہ دا یو بل پا درجہ با خوشحالی گی زما دا اخفل درجہ مال پارا دیر اخکولے خود دیر اور من دام دیر اخکولے درجہ دا نو پس خیدل او حسد با پکی نوی بلکہ یو بل تا چی گوری نو خوشحالی گی با گلے مانے ختم دا خوشحالے جن بی پا جنت کے حیث قسم تکلیف با پکے یو بل تنوی حسد بنوی پس خیدل بنوی بلکہ دا یو بل مقام تا چی گوری نو خوشحالی گی با اور دا دے پا مقابلے کے دوزخیان دا مصیبت پا وقت کی یو بلتا ستغس پورے وی نگیلا مانا دا جنتیانو نشتا دا دوزخیانو شتا نظرنا بدلی مومنانو پا جنت کے دیر اعلاوی دیر خوشحالوی ونزعنا ما في صدورهم من غل من بأباسو اغا چی دا دوی پا دیدلو رکیوی سو خفکان اخوانا نرونا رونا بی علا سرور متقابلین پا تختنو بانی بناستی متقابلین یو بلتا بمخامخوی خدا عزت پا تختنو بناستی یو بل سر بخبر اتر کئی ملاقاتنو بکیگی او دا ملاقات پا وقت کے دا گنوالی پا وقت یو بلتا شاکی دل بنوی یو دے کہ چھ گنا جوڑا شی نو دا بعض بندیانو بعض تشاشی نو یو تا دے مخ دی یو وینی خسد شاعتا ناستی نو کسٹ تاوین آغی تا بلے مخ شی بیا دے نو دا بلے مخ وولی نو تا پا یو وقت کے دے تولا تا مخ کول غوارے نو ماحول اللہ دا سے جوڑ کرے چھ ہر بندہ یو بل تا مخا مخ بی شا پا شا بنوی چھ کم بندہ سر خبرے کے اتا تا مخا مخ دی کہ پا یوزل دیرو سر خبر کے ٹول دیتا مخامخ دی کہ یو سر کے کہ تنہائی والے تنہائی ہم تکشتا کہ تو ما سوک نوی لی زم نور خلق نوی لم دا پردے انتظام ہم پکشتا ٹولو سر پا یوزل خبر کول والے ٹول لی للم شکیلی شی علا سرور متقابلین
پتختنو بناستی یو بل تمخامخ لا یمسهم فیہا نصب نبا مسکی دی لر پا جنت کے دے مومنان لر پا جنت کے نصب سا تکلیف استڑے والے وما هم منها بمخرجین او نبوی دی چی دا جنت نبا استیشی اللہ پاک جنتیانو سرا بلا واسطے پخپل بخبری کی اے جنتیانو ہمیشہ بتاسو تندرست ہے و دنیا کے چکمی بیماریاں رات لے اس آغا بیماری بدلتا نہیں طول بس صحت مند یہ ہمیشہ با جمدی ہے مرگ بدل لنوی ہمیشہ با آرام سرا دل تک اسے گے تکلیف بنوی دا سفر تکلیف بنی چھے یار فلانی دے تزمہ سنگ بلا شد تو دنیا کے خو لیو مومن خواہشی کہ فلانی دے تلار شم وی پیسے نشتا ٹکٹ نشم غشتے دا ہر مومن دا ذرا خواہش دے چھے یا اللہ بیت اللہ تا میں بوزے خدا دنیا حالات سازگار نہیں دا بلا خبر کا بطور کرامت سوکلار تفسیر جلالین والا جلال الدین داغا دا مرگ نرستو داغا یو شاگرد خبر کئی وی ما تیوی چی بیت اللہ تطلل غواری وی میں چی آو وی را تیوی چی زما پا جن با النوینو بوزم دی وی میں چی النوین وی را تیوی چی سترگی پٹکا وی سترگی میں پٹکا وی ما سر روان شو هو قدم اشمیرا هو قدم اشمیرا ویستر گیو غڑاوا چی وی غڑولی حرم شریف کی پتواف کی روان دی وی دا تمر عجیبا ندا چی پا هو قدم بانت بیت اللہ تورسی دی دیر عجیبا دا چی دا کلی خلقم دا غی تواف کی خو منگ نوی دی منگ نپی جنی دا عجیبا دا کلی خلق پتواف کی روان دی منگ نپی جنی منگ نوی دی دا عجیبا دا تم طواف کے زم طواف کلیوال پکے مقام اخراغ مانے پہ جنی مالی ہوئی ویوتے چی بیا حاجیانو سر واپس دے کہ اوس دے ویجتا سر واپس دے وی بیا سرگے پٹکا سرگے پٹکلے قدمون والے یوش قدم ہے واغشتل سرگے وغلا پخپل کلی کی ناستو دا کرامت تے و کرامت دا اللہ فعل اللہ دا بندہ پا کسی اختیار نیشتے لے ہر چا سر خدا کرامت نشتا چی پا دنیا کی ہوئی چی بیت اللہ تزم استرگی پٹی کا ورمشی پا جنت کی ہوا ہے چی فلانی دے تزم استرگی اغڑا ورسا دا سفر تکلیف پا کی نشتا پا غڑی دل استرگو گورا چی کم زی تطلل غواری چکر لگوا پا جنت کی چی بندس غواری فوراً امق قصیز بملاوین فضل کے راغ للی فقلی دی لاویلی ندی چتا تبا ملوی نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم نبئ عبادی زما بندیان خبر کا انی انا الغفور الرحیم چیز بخن کی او مہربان یما وان عذابی هو العذاب العلیم او بے شک زما عذاب هو العذاب العلیم دق دردناک عذاب دے دا مجرمین اور متقین جدا جدا انجام مجرمان جدا متقیان جدا دا اللہ پاک کل جدا جدا صفتن والا شان چرتا دا قہر صفت چرتا دا رحم صفت دوارا اللہ پاک خی پا دنیا کے چھ سمر مہربانان مہربانی کئی دا اللہ دا مہربانے یو عکس دے حقیقت کے خو مہربان اللہ دے خلق سر کم مہربانی دا یو بل سر دا عکس دے کم بندہ چھ پخپل شرارت و بدکارے دا اللہ دا مہربانے دروازے پزان بن کی ناغرہ پارا بیا عذاب علیم خلاصی والا سوک نشتا وَنَبِّئْهُمْ عَنْ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمِ
دے دے کہ ابراہیم علیہ السلام او داغه د میلمنو فرشتو ذکر کی د متقیانو د مجرمانو جدا جدا انجام دے دے کہ د اللہ جدا جدا صفتنا ذکر شو او داغه یو نمونه دے دے کہ دے آیاتونو کی ذکر کیگی کہ یو فرشتی دی ابراہیم علیہ السلام تا خوشخبری ورکی اوم دقا یو فرشتی دی د لوط علیہ السلام پا قوم باندې عذاب راولی چرتا رحم چرتا قہر دوار صفتنا دا اللہ بیانی دی فیو قوم کانی ورئی عذاب ورکی او بلدے کی خوشخبری زیری ورکی وَنَبِّئْهُمْ عَنْ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ خبر ورکدوی تا دا میلمنو دا ابراہیم علیہ السلام میلمانی و تذکوی چی ابتدا کی ابراہیم علیہ السلام نو پی جندل چی دا فرشتی دی میلمان دی رست معلوم چی دا خو میلمان نا فرشتی دی اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما فکم وقت چی ابراہیم علیہ السلام ترا فرشتی راغ للے فقالوا سلاما ندیو تا سلامو کو السلام علیکم پورا ہوئی فقال سلاما غم و علیکم السلام ہوئی خدا میلمانوں سے عجیبہ انداز کی بار بار مختلف زینوں کی دا ابراہیم علیہ السلام دا میلمانوں ذکر راغل دی میلمانوں سرادا سے ستیرہ تیرہ غشی لاس کی دینم ابراہیم علیہ السلام زرکیو خطرہ محسوس شلا بلّہ چی ابراہیم علیہ السلام میلمانولا میلمستیا کم توعام پیش کا ہوئی گتے نورولے او دا یو خطرہ بوا چی کم میلما دا چادے تراغے و دے دا غدا کور خوراک نکی دے پا خطرناک ارادہ راغلے دی دے قربت سے نقصان رسی چی میلمانو خوراک تنگو چی کول ابراہیم علیہ السلام چی دا خود جوڑ دشمنان راغلی دی بل داغے طور طریقے غین امسا ناشنائی غلد معلوم شلا سا خطر غلد محسوس کی دلا دلخو خطرے لندی راغل خو پسی چکم کار لراغل خطرناک دے اگا آثار دے ابراہیم علیہ السلام زورتا احساس کی دلا دی عذاب لراغلی دلوت علیہ السلام قوم عذاب لا آغی طرف تپک دے ابراہیم علیہ السلام احساس لارا انا منکم وجلون من خطاسو نیریو اول پٹا پٹا خبرو ناگانا پخلے والے انا منکم وجلون ہمیں منو تاسو نخوز یریگما اویتی لا توجل یریگما انا نبشرک بغلام علیم بے شک من تالا زیر درکو بغلام علیم پیو علک باندے چاگا بڑیرو خیاروی اسحاق علیہ السلام با پیدا کی ویعقوب نافلہ اور نصیبہ لکی گی یعقوب علیہ السلام اپی زیادتی انعام والا قالوا لا توجل وی یریگما انا نبشرکا بے شک منگت تعالی زیر درکو بغلام علیم پیو علک بانے پیو زویبانے چاگا بڑیر علم والاوی غیر معمولی طور بانے غیر متوقع حالاتوں کی خوشخبری ورکی ابراہیم علیہ السلام بڑھا دے یو کم دسلو کالو وہ چے اسماعیل علیہ السلام پیدا شوی دے او یو سلو دولس کالو چے اسحاق علیہ السلام دا پارا زیر ورکلے شو وبشرناه باسحاق نبیا من الصالحین زیب دیکھیں کہ خو نبی بوی نو ابراہیم علیہ السلام تعجب واغشت قال ابشرتمونی ابراہیم علیہ السلام فرمائل ابشرتمونی آیا تاسم علی خوشخبری را کوئے علی ام مسنی الکبرو سرر دی چھ مسکر دی مال را بڑا والی فبما تبشرون فلا مال تاسو پسبا دی زیر را کوئے قال متعجبا من کبره وکبر زوجته تعجب واغشت بخبر بڑا والی دا وجنا
دا خپلی بی بی دا بڑے والی دا وجینا خو یقینی دے چا اللہ وعدہ را سرکی خوشخبری را کی کار کی گی خو سنگ با کی گی زبا بڑای ما کہ زبا زوانے کما قالوا بشرناک بالحق فرشتو ورطویل منگا تالا زیر درکو پا حق بانے دا حق خبر دا تاورو فلا تکن من القانطین پس مکی گا تو دا نا امیدونا نا امید کے گا ما ابراہیم علیہ السلام خود پیغمبر دے ویدہ اللہ دا رحمتنا نا امید کے دل خود عام مسلمان دا پارا ممکن نرا لا پاتی دا پیغمبرنا پیغمبر با ولی نا امید کی ہاں دا اسبابو پا اعتبار باندے دا موجودہ حالاتو پا اعتبار باندے یو سیز کو عجیبہ معلومی گی نو پا دے وجہ دا تعجب کو ما چیزے بڑھائے ما پدا سے حال کے ومالا اللہ بچے را کئی قال ومن يقنط من رحمت ربه ابراہیم علیہ السلام فرمائل سوک دی چنا امید کی دا رحمت دا اللہ نے نشتر سوک الا الضالون مگر گمراہان با نا امید کی گی اخو با گمراہ ہوئی چی نا امید کی گی از اخو پیغمبر امزن نا امید نیما خلق کیفیت غوارما تفا کم طریقہ زبدا سیما قال فما خطبكم ایوہ المرسلون پدے زیر باندے مطمئن شو فرشتو خط تاکید سرا تائید سرا خبرو کہ چتالا اللہ زوی در کئی بیا بنو سیم در کئی دینا پس وی چی آواز زیری لکھو لیرا غلی کنا دینا پس نورم سکارشتا کنا ویاو نورم یو کارشتا قال فما خطبكم ایوہ المرسلون اے رالے گلے شو قاصدانو دا اللہ ستاسو نورم سو مهم کارشتا خطبكم ما خطبكم تاسو اہم کار بنشتا ایوہ المرسلون قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین قالوا فرشتوویل انا ارسلنا بے شک منگرا لے گلی شویو الى قوم مجرمین یو گناہگار قوم پسے لوط علیہ السلام قوم دے اغوی پس را لے گلی شو الا آل لوط مگر دا لوط علیہ السلام کور والا دا اہل بیت چی دی ناغبا بچوی انا لمنجوهم اجمعین من بچ کو ان کی اغی طول لرا امرأت الا امرأته مگر داغ بی بی بچ کی گی نا قدرنا انہا لمن الغابرین من اندازہ مقرر کرے چی دابا عذاب کے پاتے کے دو والا خذوی لوط علیہ السلام بی بی دابا عذاب کے پاتے کے دو والا قدرنا انہا لمن الغابرین ویدا مقولا داوینا دا فرشتو دا ذکر دوی عذاب لراغلیو فسرکاری دی اٹھے باندے راغلیو ندوی زانتا نسبتو کچھ منگ دا پاتے کو خدیل با عذاب ورکو او دام ممکن دا چا قدرنا انہا لمن الغابرین دا دا اللہ کلام لے اللہ وی منگ دا پاتے کو دا ولی وخو دا پیغمبر بی خو دا کافر پا دیکار بانے رضا و خوشحال ونو دا کافر پا عذاب کے اللہ پاتے کرلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين صدق الله العظيم سورة الحجر سورہ لسم سپارہ 61 نمبر آیات ابراہیم علیہ السلام کا فرشتے دا میلمنوں پا شکل کے راغ للے ابراہیم علیہ السلام تے خوشخبری وورولا دا زوی او دنوسی داغے نپس ابراہیم علیہ السلام تا پوچھ کر چھ نور سا اہم کارم شتاویل آو دا لوط علیہ السلام قوم دا ہلاکت تا پار راغلی و غیب پسیزو فرشتے لوط علیہ السلام دا راغ لے نو لوط علیہ السلام پہ جندلی ندی کہ دا انسانان دی کہ فرشتے دی دا فرق نکلے شو انسانان اگنل میلمانا او بیوی چا تاسو خمات دا سے ناشنا گندے خلق کارے اجنبی ولی دے علاقے دا خلق و خوی تاسو تا معلوم ندے دوی با تاسو سر سسلوک کئی بیا رستو فرشتو و تا الویل دے کہ منگ فرشتی قرآن پاک دا قصو دا تاریخ کتاب نرے نو دے دے کے دا قصے ترتیب بدل لے فرشتے چھ پا اول وار بانے رالے لوط علیہ السلام ورسرک میں خبر اتری کری اگر رستو ذکر دی وجاء اہل المدینة یستبشرون قال ان هؤلاء ضیفی فلا تفضحون دغل قصے اول لے او درکو پا دے اول کے دے قصے آخر طرف ذکر دے فلما جاء آل لوط المرسلون ہر کلچ لوط علیہ السلام کورتا فرشتے راغلے المرسلون رالے گلی شوی فرشتے قال انکم قوم منکرون لوط علیہ السلام او فرمائل انکم بے شک تاسو قوم منکرون سناشناغن دے خلق کارے لوط علیہ السلام اول دے میلمنو حفاظت کو دے کافر دا بد کردار نے منی کوئی اغیت منت اوزاری کئی دا زما میلمان دی دا میلمنو بیزتی مکوے دا زما بیزتی کوے ما مرسوا کوے اور میلمان دا سخا پا قلار ناس دی حس پروے نشتری نو آخر کہ لوط علیہ السلام ہوئی تاسو خو عجیبہ خلقے ما تا گورے نا جز تاسو دا پارا سوما منت زاری کوما او تاسو دا خوزیم نا اس حرکت نکوے لکھو تاسو مرا پاسے دا رشت جوڑ شوی دی دا فسادیان را دی او کس دو لکھو بدی کور کے اگوی تی خفکے گا ما پریدہ رازی دی منگ سا میلمان نیو منگ انسانان نیو دے لراغلیو چی دا قوم عذاب نمانی اس وقت عذاب خیو چی وی منی
قال انکم قوم منکرون لوط علیہ السلام و فرمیل بے شک تاسو خیو ناشنا قوم یہ قالوا بل جئناک بما كانوا فیہ یمترون نو فرشتو اویل بل جئناک بلکہ منگا تا تراغلیو بما پا اغ عذاب سرا کانو فیہ یمترون چدا قوم پاغے کی شک کئی او جگڑی کئی یرے گا ما دا اسمان نا اغ عذاب امروڑی دے چدا خلق پا کتا سر جگڑی کئی چدا عذاب تمکیرہ کے نو روڑا اغ عذاب کم دے عذاب شابرے والا نو دا دے روڑن دے والا عذاب دوی انکار کئی اس وقت عذاب خی بل جئناکا بلکہ منتا تراغلیو بما پاغ سبانے کانو فیہ یمترون جدوی پاغے کے جگڑے کئی و بحث کئی انکار کئی وَأَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ منتا تراغلیو پا حق سرا وَإِنَّا لَصَادِقُونَ بے شک من رشتینیو دروغ ندی رشتیاری مطمئن سے گا مکمل 100% کیدل والا خبر دا قطعا پدے کے دا دروغ احتمال نشتا وَأَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ منگتا تا حق خبر راوڑی دا وَإِنَّا لَصَادِقُونَ او بے شک من رشتنیو فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ نو دش پیش پہ خپل کور والا بوزا بے اہل کا خپل خاندان والا فاسر بوزا بے اہل کا خپل کور والا بے قطع من اللیل فیو حصہ دش پہ کی واتبع ادبارهم او دی پسیدا دا قوم دزان نمخ کا او تور پسیا ولا يلتفت منكم احد شاعت دی نگوری پتا سو کی یو کسوم قوم با دخار اوبا سے تب ور پسی او دوی تو وای دی خپل مرګرو تا شاعت بگوری نا چې دا تو پسی شاعت رواني او دا قوم دا خپل مرګری د ځان نه مخ کې روان کړي نو تب خمت ما ان چې ایسو کمرانه پاتې لري مرګری تا نه مخ کې رواني نو بس دا الله په ذکر فکر کې پس شکر کی روان اسے گا تمرگرو با حفاظت کی گی ضربت مطمئنی ولا يلتفت منکم احد سوک دی گوری نا چطور پس شاعت روانی استاد یری بم سوک شاعت گوری نا ستا روب بی پی شاعت گوری بلن او که پدرہ کے اس خطرہ رازی نو لوط علیہ السلام خورا پسیرے نو تا دوی پشتیبان بے پشتی بے نو قوم بم پا اطمینان روانی فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ نو او باسا دشپے پس حصہ کے خپل اہل وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ او تپدوی پس شاعت روان یا وَلَا يَلْتَفِتْ او ندی گوری منکم لتاسن احد حس یو کس وامدو حیث تؤمرون او تاسو روانیے وامدو زیتاسو حیث اغزیتا تؤمرون چی تاسو تا حکم کولی شی شانتا یا بلد امن زی چی اللہ مقرر کرنو التزے وقضینا الیہ ذالک الامر مقرر کرنو منگ دیتا ذالک الامر دا خبر لوط علیہ السلام تم دا خبر مقرر کرلا وقضینا الیہ منگا مقرر کر ودتا ذالک الامر دا خبر ان دابر هؤلاء مقطوع کہ بے شک جرڑ دا دے خلقو مقطوع کٹکلی شوی دی مصبحین پا وقت سبا کے لوط علیہ السلام تا دا فرشتو پا واسطہ باندے قطعی فیصلہ وورے لشلا قریب دا سبا پا وقت دا دے قوم مکمل جرڑے با اوزی مطلب دا چھے
صبح صادق شی دا عذاب کاروی بشورو شی او دا اشراق پورے بمکمل دا دوی جرڑ اوزی اشراق پورے معاملہ بختمی نبل دے کے دا مصبحین پا زیبانے مشرقین راغلے لے صبح صادق تر بشورو شی و اشراق سر معاملہ ختم وقضینا الیہ من فیصلہ کرے ودتا مقرر قیام کرے ولوت علیہ السلام تا ذالک الامر لدے کار ان دابر هؤلاء چی بے شک جرڑے لدے خلقو مقطوع کٹ کریشوی دی مصبحین پا وقت سبا کے وجاء اہل المدینة یستبشرون فرشتے چراغ للے ابتدا کے دے قوم اولی دی چی فرشتے را انسانان دی دیر خشتہ شکل کی دی قوم نہ پیجن دی چی دا فرشتی دی وی میلمانے دی دا بہار علاقے نے چتراغلی دیر خشتہ دی دیر پا خوشالے پا مند رالل وجاء اہل المدینة یستبشرون رالل دخار والا خلق یستبشرون خوشالے دل قال ان هؤلاء ضيفي لوط علیہ السلام فرمائل ان هؤلاء ضيفي بے شک دا خلق زما ملمان دی فلا تفضحون نما مر رسوا کوئے یعنی زما مخکد ملمانو بیزتی کول زما رسوائی را نما مر رسوا کوئے زما دا ملمانو بیزتی مکوئے واتقوا اللہ او دا اللہ نہ او یرے گے ولا تخزون زما بے عزتی مکوے دا خلق و توی چی زما بے عزتی مکوے بے عزتی خود دا دان پخپل کے تا منگ ندی ویلے چی دا باہر علاقے ملمان راشی ناغوی سر غم غرز مکو منگ تے پریرا جسکو و غبکو استا سر ضرورت دے خام خواہ نوجوانان ملمان رضان سر ایسار کری دے دینا معلومی گی کہ دے خلق با ہمیشہ دے علاقے تا چکم مسافر برات لپاغی مسافر و بیلو بے کولے ناروا بے وسر کول اور لوط علیہ السلام دا خپل وس مناسب ہمیشہ دا غریبانان و مسافر و حمایت کرے رے اور دا دے خلق نا دا بچ کولو کوشش بے کو قالوا اولم ننهك عن العالمين دے خلق لوط علیہ السلام تویل اولم ننهك آیا منگ نے منی کرت عن العالمین دا تمام جہان دا میلمنونا ترہ تمام خلق زموار خونے چیر سو گراجیو تیرا نخلاص ہے منگ نے منی کرے اس لوط علیہ السلام مینت زاری کئی چاہو تاسو خورا طویلی دا میلمنو حفاظت و حمایت مکوا حسدر نتا پوس کم چاہ آخر تاسو دا کار والی کوئی ما والی منی کوئی چاہ میلما حمایت مکوا خلاف فطرت شہوت پورا کوئی لگ سوچو کہ پا جائز طریقہ پا حلال طریقہ باندے خپل خواہش پورا کے حلال انتظام شتا حرام والے کے ستاسو دا بیبیانی دا زمان لون دی فچا وعدہ میرے کرے لوط علیہ السلام وی زمان دا لون دی سر نکاح اوکے پیغمبر دا طول قوم پلار وی او پا قوم کے چھ سمر زنانا دی دا پیغمبر لوریانی دی وی دا زمان لوریانی دی سر پا جائز طریقہ نکاو کے خپل مقصد پورا کے اور حرام کار پریگ دے قال هؤلاء بناتی لوط علیہ السلام فرمائل دا زمالوریان حاضری دی ان کنتم فاعلین کچھر تاسو کون کے دا خپل مقصد ہے خپل مقصد پورا کول غوارے دا لوریان زماوالے پنکا
لعمرك انهم لفی سکرتهم یعمہون. زمن پیغمبر علیہ السلام تا اللہ خطاب کی لعمرک استا پا عمر میں دے قسم وی دا خلق پا نشکی دا لوط علیہ السلام قوم یو عجیبا نشک پراتی دی غفلت کی دی رلاندی دی لا پروائی کئی دا لوط علیہ السلام نصیحت و منت و زاری نمانی دا خپل زور و قوت پا نشک مست دی دل دماغ خراب دی پیغمبر سر جگڑے کئی پا دی نپی گی چی اس جگڑے کئی سباب وقتی تسنس شی سوا حلاکت را روان دی اور اس دا پیغمبر سر جگڑے کئی لعمرکا دا پیغمبر علیہ السلام پا عمر باندے اللہ پاک قسم کھوڑا لے لے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ اللہ پاک پا تمام مخلوقات کے دا پیغمبر علیہ السلام نزیات عزت اور مرتبہ بل چالن دور کرے. پا تمام مخلوق کے دا پیغمبر علیہ السلام نزیات عزت اور مرتبہ اللہ چالن دور کرے. دغه وجرا کہ اللہ دا حس و پیغمبر یا فرشتے پا جن باندے قسم نہ دے خوڑلے اور پا دے آیات کی زمن دا پیغمبر علیہ السلام پا عمر باندے پا حیات باندے قسم خوڑلے دی. نو دا پیغمبر علیہ السلام انتہائی اعزاز اور اکرام دے. دا انسان دا پارا جائز ندی چی دا اللہ پاک دا نمنا غیر دا اللہ دا ذات نا غیر پا بل چیز باندے قسم اخری. دا اللہ ذات یا صفات پا دے باندے با انسان قسم خوری اور دا اللہ دا ذات و دا صفات نا غیر پا بل چا باندے قسم خوڑل جائز ندی. ویدا زکا کہ قسم پا کم چیز خوڑی شی نا اقا چیز دیر عظیم گنلی شی او ظاہر را کہ دا اللہ دا ذات نا عظیم او لوی بل سوک نشتا. حدیث مبارک کے راغلی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ پخپلو میندو او پلارانو باندے او پخپلو بوتانو باندے قسمونا مخورے. جاہلیت زمانہ کے بخل کو دا پلار پسر قسم خوڑا دا مور پسر بے قسم خوڑا پا بوت بے قسم خوڑا. نو پل میندو پلارانو بوتانو بانے قسم مخورے دا اللہ نا غیر قسم مخورے. او پا اللہ چی قسم خورے نو اغی وقت خورا چی دا قسم ضرورت وی او تا پا خبر کی رشتی نے دا اللہ پا ذات قسمو کا. اللہ نا غیر پا بلچا قسم مکوا او پا اللہ چی قسم کے نو اغی وقت او کچھ تی رشتی نے خبر دی رشتی آوی بیا قسمو کا. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزل دا پلار پا سربان قسم اخرے پا پلار میں دی قسمی پیغمبر علیہ السلام منع کو وی خبردار اللہ دا پلارانو پا سربان قسم خوڑلو نا منع کرے دا جسو قسم خوری نو پا اللہ دی خوری کنی چپ دیشی. نو قسم با پا غیر اللہ نوی پا اللہ باندے قسم. اس دا حکم دا عام مخلوقاتو دا پارا لے چی دا اللہ نا غیر پا بلچا قسم مخورا. او اللہ پا خپل چی قسم خوری نو اللہ سر اختیار شتا چی پا کم سیز بانے غواری نو قسم اللہ خوری شی.
نو اللہ چے پا کم چیز باندے قسم کئی نو پا یو خاص اعتبار باندے دا دغیسیس شرافت او فیدمن کے دل بیانی نو ذکر اللہ پا دغیسیس باندے قسم کری او عام مخلوق اللہ پاک دا غیر اللہ دا قسم نہ منی کری دی اللہ نہ لوی خصوصتر نا لوی اللہ لرا نصوب بہم نہ اللہ نہ غیر پا بلچا قسم نہ کری او اللہ اختیار مند چے پا کم سیس باندے قسم کری آگی سیس کے سن آسا پیدا بوی یا باغا بطور گواہ پیش کی گی دا پیغمبر علیہ السلام عمر پا دے قسم اخوڑے شو نو دا عظیم المنفعت تے عظیم النفع دے دا پیغمبر علیہ السلام نے تمام مخلوق تا پیدا رسید اللہ لعمرک استا پا عمر میں دے قسم وی انہم لفی سکرتہم بے شکت بھی پقبل نشک یعمہون بے ہوش دی فأخذتهم الصیحة مشرقین بس انہی ودی لرچغی مشرقین پا وقت سبا کے دابر هؤلاء مقطوع مصبحین مخیوی لشو اس دے لے کے مشرقین اویلی شو سویحا یو چغ پیوالی شلا یا سوائقا یو تندر پیرا پریوت او دا خار دا ازمکم نسکور شوا دا کانو بارانم پیو شو مختلف طریقوں بانے عذابون پدویرانل فجعلنا عالیہا سافلہا پس منگ اگرزول عالیہا پورتا طرف دے دے خار پورتا طرفم اگرزو سو سافلہا لاندی یعنی نسکورم کرم وامطرنا منگرا اورول علیہم پدوی باندے حجارتا من سجیل کانی دا خط نجوڑ حجارتا کانی سنگو من سجیل سجیل دا پا اصل کے دا پارسے سنگ گل دے سنگ گل سنگ من کانی گل من خطا دا خط جو کانی یعنی کچکت کانو ان فی ذالک لآیات للمتوسمین بے شک پدے کے لآیات نخد قدرت دا اللہ دی للمتوسمین دا پار دا اخیار و خلقو متوسم پا اصل کے اغی کستوئی کہ دا بعض ظاہری علامات و پلیدو باندے پوشیدہ خبرہ معلوم کی ظاہری علامات تو گوری اور پخپل سوچ فکر باندے یہ پوشیدہ خبر معلوم کی دیتا متوسم وی حدیث مبارک کی راغلی دی اتقو فراست المؤمن دا مومن دا فراست نہ اویرے گا فإنہو ینظر بنور اللہ دے نظر کی پا نور دا اللہ اور بل روایت کی دی بتوفیق اللہ دے پا توفیق دا اللہ قتل کی دا مومن دا فراست نہ اویرے گا دل یو نور او یو توفیق اللہ ور کرے رہے ان فی ذالک لآیات بے شک پدے کے نخد قدرت دا اللہ دی للمتوسمین دا اخیار و خلق دا پارا وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلٍ مُقِيمٍ او بے شک دا عذاب کریشو خلق لوط علیہ السلام دا قوم دا علاقہ لبسبیل مقیم پنے غلار بانے پراتری کمنے غلار دا مکہ مکرمین چی شام تا دے نو دا کندرات پا دا قدے کے پدے نے غلار کی پراتری بل آیات کے ردے بارہ کے راغلی کہ لم تسکن من بعدهم الا قلیلا دا کلی دا خارونا دا عذاب الہی پا ذریعہ با روان کلی شو اور دوبارہ دا غدے کے سک آباد شوی نری
مگر ډیر لږ. نو دغه مکانات کندرات د آئنده راتلونکي قومونو دپاره بطور عبرت الله ساتلی دي. دغه وجه چې پیغمبر علیہ السلام اتفاقا چرته په دغه مقاماتو راته نو سر مبارک به ښکته کو جړل به او سورلی به تیزه کړه ګړندې به دغه ځای نه لاړو. دا یو سنت طریقه ده چې په کوم ځای عذاب راغلی وي هغه معذب قوم په علاقه چې راځي نو ادرېږې به نه سیل به نه کې تماشه به نه کې د هغه ځای نه ګړندي وځه او د الله نه معافي وغواړه. نو دا تماشګاه نه ده، د سیر و سیاحت ځای نه دی. څوک چې سیر و سیاحت او کیل تماشې له دغلته دي زړونه ډېر سخت دي. دا د عبرت مقام دی. د لوط علیہ السلام د قوم د علاقه د کندرات وغیرہ د عربو نه مکې نه چې شام طرف ته دی نو په لاره باندې د اردن په علاقه کې اوسم شته خو د سطح سمندر نه جوور دی، یو عظیم صحرا په شکل کې موجود دی او په دې باندې یو قسم دریابي شکل اختیار کړی دی. خو دې اوبو کې چتکبو چندخه یا بل زناور پکې جمدې نشي پاتې کېدی. دې ته بحر میت وی، بحر میت مړ دریاب، بحر لوط هم ورته وی. اوسنیو تحقیقاتو نه دا معلومیږي چې دې کې د اوبو اجزا ډېر کم او د تیلو اجزا پکې زیات دي، نو ځکه پکې حیوان جمدې نه پاتې کېږي. او دې اوبو کې یو قسم ټینګوال هم دی، ټینګې دي، لکه یو سړی پکې لامبو وایي نو ډوبېږي هم نه، د ډوبېدو اثر پکې نشته دی. اوس آثار قدیمه والا په دغه ځای کې یو څو رهایشي عمارات جوړ کړي دي، هوټلې جوړ کړي دي او د سیل ځای یې جوړ کړي دي. نو دا د زړه د سختوالي علامه ده. ان فی ذلک لآیة للمؤمنین، مؤمنانو دپاره په دې کې عبرت نشانات دي. دا رکیل تماشې ځای نه دی. ان فی ذلک لآیة للمؤمنین، بے شک پدے کی نشانی دا قدرت دا اللہ دا للمؤمنین مومنانو دا پارا دا عبرت نشانات کہ دا قوم بدکاری و سرکشی اغیتا دی مگوری و دی صدا تلی مگوری. وَإِنْ كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ، او بے شک زنگل والا ظالمانو اصحاب الایکا دا شعیب علیہ السلام قوم اغیت اصحاب الایکا وی، اصحاب مدینم وتوی. او ایکا کا اصل کے دا زنگل تویلی شی. شعیب علیہ السلام چکم قوم تتلے لے دا غوی سرخوا کی یو زنگلو او پا دے قوم باندې ډیره سخته ګرمي راغله، په پتاخانو کې، پسمستو کې، په کوټو کې، هر ځای کې ډیره سخته ګرمي کېدله. ګرمۍ نه تنګ شو نو دې ځنګل طرف ته اوریځ راغله. نو دا ټول قوم دې اوریه دې طرف ته راغونډ شو، وی اوس به له دې نه باران وورېږي. نو چې ټول راغونډ شو نو الله پې عذاب راولېږه. ندیت اصحاب مدینم وی، اصحاب مدین او اصحاب الایکم ورتوی. او بعض مفسرین وی ان مدین و اصحاب الایکت امتان، مدین او اصحاب الایکا دا دو جدا جدا قومون دی. بعث اللہ تعالی الیہما شعیبا، اللہ پاک بیت شعیب علیہ السلام لے گلے دی. نو دغه اصحاب الایکا دام ظالمانو
ناپ تول کے بے کمی کو شرک و بت پرستی بے کولا ڈاکہ بے کولا شو کے بے کولی نو پدویم اللہ عذاب راوستا فانتقمنا منهم اللہ وی منگدین انتقام و بدل واغشتلا وإنهما لبإمام مبین او بے شک دا دوار قومنا لبإمام مبین فکلو واضح لار بانی پراتری دا حجاز و دا شام ترمن دا چکم لار دا لوت علیہ السلام دا قوم دا غین لگ مخکشی اردن لگ ور مخکشی نو دا قدر شعیب علیہ السلام دا قوم آثار و علامی معلومین سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون صدق الله العظيم سورة الحجر سورة الاسماء سپارہ 80 نمبر آیات وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ اصحاب الحجر سمودیانو توئی دوی دا ملک نم حجرو جدا دا مدینہ منورینا شمال طرف تا واقع دی دا قوم تا اللہ پاک صالح علیہ السلام لے گلو اور دے قوم صالح علیہ السلام نو منلے وغت نسبت دا دروغ کو یو پیغمبر تا دروغ جن ویل دا سیدی لکا طولو پیغمبرانو تا دروغ جن ویل ندوی دا یو پیغمبر نے انکار کرے دی لکا چی دا طولو پیغمبرانو نے انکار کو پدوی باندے اللہ پاک رحم کرم دیر کرو دیر لوے مہارتی والا ورکرو دا دنیا پا کارونو دیر خپویدل کل مکانات بے جوڑول غرون بے دنن سوریک لپاگے کی دنن مکانات بے جوڑول پا غرون کی دنن دا غر گٹے بے اتراشل باہر کلو میدان کے بے پخکل بلڈنگ جوڑ کو محلات جوڑول دا امن و امان زینا خدے قوم دا اللہ حکمنا نمنل اللہ پہ عذاب راوستو نیست و نابود شو دا مضبوط محلاتو بچ نکلی شو دا پٹول قوم عذاب راغے اور سوک پاتی نشو ٹول خارے کنڈرات پاتی شو پیغمبر علیہ السلام چی تبوک طرف تا جہاد لتو نو دا دغی خلق پا کلی ورغلے وادی حجر بالی ورغلے نو یہ سر مبارک پٹک اور پسورلے سور و سورلی تیز اکللا اور مرگر توید دید نظر پیو باسے یو عذاب شوی قوم باندے چرا داخل شے دا اللہ دا یری جاڑے او کجرا نظر زی دا جرا والا شکل جوڑ کے دے لوزے اسنا
چې تاسو باندې هغه عذاب الله راولي کوم چې په دې قوم باندې راغلی و. نو داسې مقاماتو کې عبرت حاصل کا دا اللہ نہ اویرے گا. وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ بتحقیق سر نسبت دروغ کرے اصحاب الحجر حجر والو سمودیانو المرسلین دا پیغمبرانو تے نسبت دروغ کرے وآتیناہم آیاتنا منگور کریو دیتا دخپل قدرت نشانات دے خلقو تا معجزہ کارا شیوا. صالح علیہ السلام تا دی سوالو کو ویکت پیغمبری من دے غر نراتا یو اوخا را پیدا کا اوخا پیدا کا پا دے دم تا دا حجرہ صالح پیغمبر معجزہ دے راہ کارا کا اغا اللہ تا سوالو کو اور دا غرنا غر ٹک ٹک شورو کو اچو دا داغینا یو لو غٹ اوخا روتلا بیالا دی مخ کے لنگشو بچیم روڑو پے کول طول خارتا بے پے اور کول. وآتیناہم آیاتنا منگور کریو دیتا دخپل قدرت نشانات فکانو عنہا معرضین نو دید دغل قدرت نشاناتنا اعراضو کمخی تو گردو. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين وكانوا داخلك حجر والا ينحتون من الجبال تراشل کول پغرول کی بيوتا نکورنو غرب او تراش کور بے پکی جوڑ کو آمنین خطا امن بالنے دا دنیا مہارت بالنے مغرور و تکبر والو دا سے مضبوط مضبوط محلات جوڑ کرو لکه چې دی بل دی دنیا نه ارو چرته سینا خودے مضبوط محلاتو عذاب الہی دفع نکڑی شو. وکانو ینحتون من الجبال دی بتراشل کول پغرونو کی بیوتن دا کورونو آمینین خپا امن بالنے فأخذتهم الصيحة پس انی و دیلرا چغی مصبحین پا وقت سباکی دے قوم دا معجزی اوخا پتور والیوا. صالح علیہ السلام و تیدرین دے پس پتاسو عذاب رازی دیورس پہ عذاب راغی رنگولی زیر شو پدوی مباندی سر شو قدر مرض بانے رنگونا تک تور شو اور جبرائیل علیہ السلام پہ دا اللہ اکبر یو چغوال وغی سر ظلنو چو دمڑ شو. فما اغنا عنہم ما کانو یکسبون پس حس پکار را نغی دوی ما اغس کانو یکسبون چی دی کم کسب کاؤ دا دنیا غا مال دولت مضبوط محلات مضبوط بدننا نور اسباب حس پکار را نغلل. فما اغنا عنہم پس حس پکار را نغلل دوی ما اغس کانو یکسبون چی دی کم کسب کاؤ. وما خلقنا السماوات والارض مغنری پیدا کرے اسمانونا عظمکا وما بینہما او اغسچ عظمکا اسمان پمنز کری الا بالحق مگر پا حق سرم پیدا کری دا پارا دا اظہار دا حقم پیدا کری. وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ او بیشک روز دا قیامت خام خارات للکرا فاصفح الصفح الجمیل پس تو دین اعراضو کا مختنو اگردوا دا مختنو امت روحال اللہ بیان کر کہ دا جہان دا سے خالی نو پروت پدے کہ دیر قومنا اللہ وی ما پیدا کر او اللہ دے طولتا قتل او دا ہر چا انجام دا دنیا تاریخ گوالے چسشو
نو دا دے خلقو انجام بم اوینی عذاب راتلو نمخ کے تت کنارہ شا دا اللہ حکم تے پریگ دا تاخ پر ڈیوٹی اکرلا فرض دے ادا کرل اس دا کافر پسد بانے ولار دی دی سر زیادہ جگڑے مناسب ندی فیدہ نہ کئی او دا وعدے انتظار کوا وما خلقنا السماوات والارض من لگی پیدا کرے اسمان نظمکا وما بینہما انسچ لاسمان نظمکی کے لیے الا بالحق مگر پا حقم پیدا کری بے حکمت لدی اریوشی کی حکمت کے وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ بے شک قیامت خامخارات لنکری فاصفح الصفح الجمیل وبخطر قبال دبینا کنارشا ان ربک هو الخلاق العلیم بے شک استا پروردگار پیدا کون کرے او خبردار دے خلاق پیدا کون کرے العلیم خبردار دے بچے داتا سمر صبر کہنا اللہ وی ستا صبر زبی نما طالب اللہ بدل در کی وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ اور پتحقیق سر من در کری دی تاتا سبعاً او آیتنا من المثانی چے بار بار لستیشی بطور وظیفہ لستیشی والقرآن العظیم اور قرآن در دیر لوہ درجیم در لدر کری دی اللہ پاک دیر لوی نعمت پیغمبر علیہ السلام دور کرے دی نو تا فرمائی چرا دومر لوی نعمت میں در کرے دا کافر و پزد والے خفکے گا ما سبع مسانی دا دے مصداق لیکن دیر اقوال لی راجح دادا کہ دا سبع مسانی نمراد سورة فاتحہ دا و آیاتو لری او متانی مکرر لستیشی فہر مانزک دوزلا کم از کم دوزلا سورة فاتحہ لستیشی بطور وظیفہ ہم سورة فاتحہ لستیشی نزکوتا متانی وی حدیث مبارک کی لی کہ اللہ پاک پا تورات انجیل زبور او پا قرآن کے دا دے مثل نل نازل کرے نہ پا قرآن کے دا فاتحی پشانشتا بغیر دا دے یو ذلنا طول قرآن کے باقی ماندہ قرآن کے دا فاتحی مثل نشتا اور نہ پا تورات کے نہ پا انجیل کے نہ پا زبور کے قرآن کے اول کی راغل دا فاتحہ دا دین غیر پا طول قرآن کے بیا دا فاتحی مثل نشتا تورات انجیل زبور کی بالکل نشتا احادیث کے راجی جو پیغمبر علیہ السلام سورۃ فاتحہ دیتا سبع مسانی ویلی دے ہم دقا سبع مسانی دے اور ہم دا قرآن عظیم دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی ما تراکلی شوی دے دا سبع مسانی دے اور دا قرآن عظیم دے یوازی سورۃ فاتحہ تا ام قرآن عظیم ویلی شوی دے اور سبع مسانی متویلی شوی دے اس دے ورکوٹی صورت تا قرآن عظیم ویل لوی قرآن ویل پا اعتبار دا درجے لے دا فاتحی درجہ دا قرآن عمرہ اور دیتا ام القرآن وی لکچدا دا طول قرآن خلاصہ او متن لے اور دا باقی ماندہ قرآن دا فاتحی شرح و تفصیل لے فسورة فاتحہ کے تمام علوم و اجمالی نقشرہ اور دا مسالی اطلاق پٹور قرآن والے ام کی اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی سورة زمر کے اللہ فرمائی
نو سبع مسانی دا سورت فاتحہ دا فاتحہ پا مانزے کی لستیشی نو پا ہر مانزے کے سورت فاتحہ فرض دا او کندا نو پا مانزے کی سورت فاتحہ فرض ندا واجب دا مطلب دا کہ چاہ سورت فاتحہ انل استلا نو منزے شوی دی خو سجدہ سہو بو کی او کله چانا فرض پا مانزے کے پاتی شی نو پا سجدہ سہو باندے مولنے کی منز ببیا کی نو که فاتحہ پا خطا پاتی شلا پا ایر پاتی شلا نو سجدہ سہو چیو کی نو منزے کی فاتحہ فرض نرا واجب لا اس داولی وائی چی فرض لنا قرآن کے اللہ پاک فرمائی فقرؤوا ما تیسر من القرآن فقرؤوا تاسو قللے ما تیسر من القرآن کم چی پا آسان تاسو تا قرآن در یاد دینا آغا پا مانزے کے ہوئے نو خدای پاک دا نوئی چی تا پا مانزے کے فاتحہ ہوایا فقرؤوا ما تيسر فقرؤوا فاتحة الكتاب نريويلي فقرؤوا ما تيسر سورة مزمل كتوزل لنا آيات رابي فقرؤوا ما تيسر من القرآن فقرؤوا ما تيسر منه دا پیغمبر علیہ السلام احادیثو کم دا فاتحه دا فرضیت حکم نشتا یو صحابی راغی خلاد ابن رافع مسجد نبوی کی منز کو دریز علیہ منز کرو پیغمبر علیہ السلام و توی وی منز بیاو کا تا منزو نشو نو چه دریز علیہ پی منز بیاو کو ناخر کے پیغمبر علیہ السلام تا غراغی وی علمنی یا رسول اللہ ما پوئی کز نہ پوئی کم دریز علیہ در آبانی منز بیاو کتوی نلی شوی نو زب پوئی نشو ما پوئی کا نو پیغمبر علیہ السلام و تر مازه چل خی وی ثم استقبل القبلة تبیا قبلتا مخکا ثم قرأ بما تيسر معك من القرآن بیا چه تا تا کم قرآن یاد دی نو آغا تلاوت کا دیو تونوی چه فاتحہ که فاتحہ فرض ہوا پیغمبر علیہ السلام بوتی چه اول فاتحہ ہوا ہے خو فاتحہ فرض نوا الحمد فرض نوا نو تاوی چه تا تا کم قرآن یاد دی آغا ہوا ہے نو مطلق قراءت فرض دی فاتحہ واجب دا بعض خلق کوئی چه فاتحہ فرض دا ناوی حدیث پیش کی وی لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب وی دا آغی کس من نلی شوی چچا قراءت دا فاتحة الكتاب نلی کری لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب اس دا دی حدیث مبارک پدے کی چھ دا اللہ لفظ راغلی دی نو دے اللہ کے دو احتمال دی یو دا چھ دا سر مل ندی شوی او دویم دا چھ مل دے ناقص دے کامل ندی مل کامل ندی یو احتمال دا دی بلدہ چھ دا سر شوی ندی او دا دے مثال بسنگئی چھ کمزے کہ دا سر آڑو شوی ندی وجودی نشتری لا دا نفی دا وجود پا مانا بانے پا کلمہ کی راغلے لا الہ الا اللہ لا الہ دا سر وجود نشتر دا الہ الا اللہ مگر یو اللہ دے دا اللہ نا غیر بالکل دا سر اڑو بل خودشتنا لا تثریب علیکم اليوم یوسف علیہ السلام وی دا سر اڑو ملامتیا پتاسو نشتما بخلیے دیتا لا دا نفی دا وجود وی او بل لا نفی دا کمال دا
یعنی کامل نری منز دے چچا قرآت دا فاتحی نری کری دا غمز کامل نری ناقص دے. اس دا دے مثال بسنگئی لا ایمان لمن لا امانت لہو سوچے امانت کی خیانت کئی دا ایمان نشتا سا مطلب چچا خیانت کنا کافر شو دا ایمان اشتا خو ایمان کامل نری ناقص دے. لا دین لمن لا عہد لہو چی دا وعدے خیال نساتی دا غد دن نشتا سا مطلب چی دن نشتا کافر دے نا دن کامل نرے دے دے کہ نفی دا کمال. لا صلاة لجار المسجد الا فی المسجد دا جماعت دا گوانی من نکی گی مگر پا جماعت کے چی کوریو کن اونشو نا کامل اونشو دا نفی دا کمال دا. لا صلاة بحضرت الطعام چمخت الطعام پروت دی من دی اونشو سا مطلب من اونشو نا چمخت الطعام پروت استاغی تا خیال لے من دی کامل اونشو دیتا نفی دا کمال وی. نو دیده کہ لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب چا فاتحة الكتاب چا اونوے سورة فاتحة اونوے من دی ناقص دی یعنی غرض نرا فاتحة دا سر منز شوی ندی دا مانا ٹک نرا بلکہ منز کے نقصان دے. اس دا منگ دا زان خو نوائیو چی منز ناقص دے. ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی من صلی صلاة لم یقرأ فیها بأم القرآن چاچی منز اکو او دا پچی ام القرآن سورة فاتحہ و نویلا وہی خداج منز کامل نرے دریز لوے غیر تامل کامل نرے. اس دا حدیث دا چاپا بارکی رے وی دا امام پا حق کی یا رضان لبوز کو ان کی پا حق کی رے. دا امام پا حق کی رے امام بفاتحہ وی واجب دا پہ یا زان لبوز کو ان کی اور چی دا چار پار امام بھی نو دا اغل پار دا حدیث نرے اغل بل حدیث دے. من کان له امام فقراءة الامام له قراءة چی دا چا امام بھی نو دا امام دا قراءت دا دا دے مقتدی دا پار قراءت دے. نو چی امام قراءتو کو نو مقتدی با پس چپ ولاری. او بل دلیل داری یو سڑی راغ امام پر رکو کرے او تو ورپسنیت اتلا رکو کی شامل شو نو دخو سورت فاتحہ اڈو ویلی ندا پا دے رکات کی او چی رکو امام سر لاندک نو رکات طول را لاندک نو که فاتحہ فرض وا نو دا دمونز بشویو نبو شوی یو امام اندانوی چی دا دمونز ندا شوی طول وی منزی شوی دی نو فاتحہ پا مقتدی باندے لازم نرا مقتدی با پا امام پس خاموش ولاری. اللہ فرمائی اذا قرأ القرآن فاستمعوا له کہ کلا قرآن لستیش تاسو تغوت کے گلے وانشتو وتچپش لعلکم ترحمون فتاسو برحم اشی شاید چی پتاسو رحم اشی. نو چی امامم قرأت ویو تم وپس الحمد وی نو تاوتا فاستمعو باندې عملو که وانصتو باندې عملو که نا. اس دے خبر باندې پدے احادیث و پدے قرآن با من خپوئی که صحابہ کرام پی خپوئی گی. اس صحابہ کرام چی پا امام پس قراءت نکی نو دے مطلب دا کہ پا امام پسے قراءت دا فاتحے لازم نرے نو مقتدی دے نکی او کوئے که صحابہ کرام و تخیرے کی. ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی من تا پیغمبر علیہ السلام تعلیم را کرے دے
قال اذا قمتم الى الصلاة فليؤمكم احدكم وی چې کله تاسو مانځه ته ودرېږئ نو یو کس په تاسو کې امام شي. واذا قرأ الامام فانصتوا چې کله امام قراءت کوي نو تاسو ورته چپ شئ. فانصتوا پیغمبر علیہ السلام حکم کړی دی چې امام قراءت کوي فانصتوا تاسو ورته چپ شئ. ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی امام دی له مقرر دی چې تاسو ورپسې اقتدا وکئ. فاذا کبر فکبروا چې کله امام الله اکبر وی تاسو الله اکبر وایئ. واذا قرأ فانصتوا چې امام قرأت کوي نو تاسو ورته چپ شئ. واذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين چې امام وایي چې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین نو تاسو ورته آمین وایئ. د پیغمبر علیه السلام حکم ونه کړ چې تاسو ورپسې الحمد ووایئ. نو که جهري مونځ دی او که سري مونځ دی پټ مونځ دی په دواړو کې امام پسې به قرات نه کې. عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی بأن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی الظہر پیغمبر علیہ السلام دا ماسپخین منځو کو فجعل رجل يقرأ خلفه یو کس سریری چې هغه شروع کړله قرائت یې کړه د پیغمبر علیه السلام نه رستو بسبح اسم ربک الاعلی دا صورت یې وي. فلما انصرفا چې کله لمانځه د پیغمبر علیه السلام فارغ شو سلام یې وګرځو نو قال ایکم قرأ کم یو تاسو کې قرائت کو او ایکم القاری کم یو قاری. قال رجل انا یو سړي وی دا ما وقال قد ظننت ان بعضكم خالجنيها پیغمبر علیہ السلام وی دا ما خیالو چې تاسو جوړ ما سره په دې کې جګړه کوئ ما نه په زور دا قرات اخلئ ستاسو کار دی چې ته قرات کوې. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی بعض صحابہ کرامو پیغمبر علیہ السلام پسی قراءت کو پمانځه کی نوتے خلقتم علی القراءت پمام قراءت طول گربر پیدا کر ما پسی قراءت مکوے. من کان له امام فقراءت الامام له قراءت چې دا چا امام وی بس دا امام قراءت دانا دا قراءت تی. صحابہ کرام پا امام پسے قراءت نہ کی. زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی دی. عطا ابن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ وإذا زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه نم تپوسو كده قراءة خلف الإمام إمام پس قراءة فقال لا قراءة مع الإمام في شيء. زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام سر پا حیث شکے با قراءت نکے یعنی نہ جہری منز کے نہ سیری منز کے قراءت بنکے. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو شو دا قراءت پبارا کی کہ پہر مانزے کی قراءت تی افی کل صلاة قراءت قال نعم. دیو سریو انصاری اغوتوئی وجبت هذه دا خو بیا واجب شو. وی پیغمبر علیہ السلام ما طرف تو قتل فالتفت الیا وی ما تے او قتل اوزی پیغمبر علیہ السلام سر نزدیو فقال ما ارى الامام اذا اما القوم الا قد كفاهم. نبی فرمائے کہ کل امامتی کی قوم تا امام وی زما دا زدا گرم کہ دا امام قراءت دا لطول دا پارک کافی دے. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے وی
من صلى ركعة لم يقرأ فيها بأم القرآن فلم يصلي. چاچی منځ کو او ته پکې قراءت د فاتحې ونکړه نو منځ یې ونکړه الا وراء الامام، مگر امام پسې کې وکړ اوشو. یعنی که مقتدي وي ځان لمونځ کوونکی او د قراءت د فاتحې ونکړه نو منځ یې ونه شو، یعنی ناقص دی. مگر که امام پسې ونه وي نو منځ یې وشو. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امدق قصوی وی لا يقرأ خلف الامام، دب امام پس قراءت نکو. او اذا صلى احدكم خلف الامام فحسبه قراءة الامام، جو صلی امام پس قراءت کی دا امام قراءت در پارا کافی دی. عبداللہ پس بقرات كي قال انصت فإن في الصلاة شغلا سيكفيك ذلك الإمام. خاموش ده إمام قراءة على كافري. سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه وددت أن الذي يقرأ خلف الإمام وإذا ما باقوخر كم سري إمام پسي قراءات كي فيه جمرة دي خلي أنقار ورواجه. امام پس فاتحه وی دا خلی دا انگار ندکشی. خلفاء راشدین ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہم صلور یاران اوی پا امام پس قراءت نکو. ابو موسیٰ وی چأن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وابو بکر وعمر وعثمان كانوا ينهون عن القراءة خلف الامام. پیغمبر علیہ السلام ابو بکر، عمر او عثمان رضی اللہ تعالی عنہم دوی بخلق منکول امام پسید قراءت کولنا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وددت ان الذي يقرأ خلف الامام فيه حجر، ویچے امام پسر الحمد سو کوئی قرات کی وی داخل دی لکانو لکشی. او یا بدریین صحابہ کرام چی دا بدر جہاد کی شامل شوی دی. امام شعبی وی ادرکت 70 بدرین او یا دا بدر صحابہ کرام میں لیدلی دی. كلهم يمنعون المقتدي من القراءة خلف الامام. دے طولوا امام پسر قراءت نخلق من کول نو دینا معلومی گی چی امام پسر قراءت نکے. فاتحہ واجب دا پا امام باندے او پزان لمنز کون کی، او چی امام پسی منز کی نپاغ باندے قراءت دا فاتحی نشتا. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم، فتاقي سرمن درکڑ لطاتا 7 من المثاني وآياتنا دوبارة لستوشي والقرآن العظيم او قرآن عظيم درکڑ لي. لا تمدن عينيك تمور على وقت الاسترقي الى ما متعنا به اغسط من غور كريري ديت ازواجا منهم قسم سيزنا مشركين يهود نصارى او نور دشمنان اسلام اغويت رسول رضو دا دنيا عيش وعشرت ملودي ديت قورا ما كدا دومنا نعمتنا دي لولي وركي شويني پدیبانی دا دوی دا شرارت سرکشی بدبختی نورم زیادی. لا تمدن عینیکا مور علواتوال استرگ اخپلی الى ما اغسطا متعنا به چمنگا فیدا ورکر دا پاغیبانی ازواجا منهم قسم خلق لدیتا کہ یہود دی کہ نصارا دی کہ نور مشرکان دی. ولا تحزن عليهم مغم جن کی قضیبانی واخفض جناحك للمؤمنين
او خپل مومنانو ته وزر اخکته کا، یعنی نرمی وسره وکا. دا مارغان دی خپل بچو ته دا وزر اخکته کی، دا وسره مینه کوي. نو ته خپل مومنانو مرګرو سره مینه کوا، نرمی وسره کوا. وقل انی انا النذیر المبین، و فرمائے پیغمبر علیہ السلام انی بے شک انا النذیر المبین، زیر اورون کی مخکارا، کسوک منیو کسوک نمانی، دا اللہ پیغام صفا صفا در رسول. او یو تسلی پا کدادا کہ دا اللہ محبوبہ ستا کار پیغام رسول دی، دا چازر آوال دا ستا کار نری. لکه چې ایمان نوړو نه خفه کېږه ما. کما انزلنا علی المقتسمین، لکه څرنګه چې موږ نازل کړی دی علی المقتسمین، په تقسیمونکو باندې الذین جعلوا القرآن عضین، هغه خلک چې هغوی ګرځولي د قرآن ټوکړې ټوکړې. په دې آیات معنا بعضې علما داسې کوي مقتسمین تقسیمونکي، وی دینا مراد دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانی یہود نسوارا وغیرہ دی جو قرآن پاکی تقسیم کرے دی. کم مضمون چی دا بی دا رائے مطابق دی اگا اخلی منی، او کم چی دا بی دا ظلم خلاف دی اگا نمانی، نو دے تقسیم کرے دی. قرآن بازی منی بازی نمانی. او مطلب دا شو چې من تا ته 7 مسانی قرآن عظیم در کړی دی، لکه چې د قرآن نه مخکې من نورو پیغمبرانو ته کتابونه ورکول، دقسې من تا ته هم در کړي. کما انزلنا علی المقتسمین، تا ته هم قرآن در کړی دی لکه ستا نه مخکې چې نورو ته هم کتابونه ورکړي. نو دا تا ته چې قرآن راغلی داسې ناشنا خبره نه ده چې دوی ته انکار کوي. بعض مفسرین وی دا مقتسمین نه مراد یهود و نصارا دی، او لفظ دا قرآن نه مراد پخوانی کتابونه دی. یعنی دغه یهود و نصارا خپل خپل کتابونه تورات انجیل هغه ټوکړې ټوکړې کړي دي، څه مني څه نه مني. بعض مفسرین وی دا دینا مراد مشرکان دی چې هغه ټوکو مسخرو لپاره د قرآن سورتونو ته ګوري، سورت بقره، سورت عنکبوت، د دې پورې خاندي وی بقره به زه عالمه، عنکبوت به تاله درکمه. نو دا د قرآن په دې سورتونو نومونو پورې خندا کې تقسیم کړی دی. او بعضې فرمایي چې د خلکو ستا په باره کې خیالات تقسیم کړي، څوک ته شاعر وی، څوک درته جادوګر وی، څوک درته لیونی وی، څوک وی زړې قصې کوي، په تا پورې خندا کوي. او بعضې وی مقتسمین قسم خوړونکي، په دوی قسمونه خوري. تقاسموا بالله لنبیتنه واهله، قسمونه خوري. كما انزلنا على المقتسمين، من تا قرآن نازل کرے لکه څرنګه چې من نازل کړو په قرآن کتابونه مقتسمین، په هغه خلکو باندې چې هغوی تقسیم کړو خپل کتابونه، هغه تقسیم کړو یا قرآن تقسیم کړو، بعضې مني بعضې نه مني. الذين جعلوا القرآن عظیم، هغه خلک چې ګرځولي کتاب پخواني مطلق کتاب قرآن پخوانی کتابونه تورات انجیل زبور وغیرہ، یا دا قرآن تقسیم کرے عیدین ٹکڑے ٹکڑے. فوربک لنسألنهم اجمعین، پس ستا پر رب میں دے قسم وی، اللہ پر خپل ذات قسم خوری. لنسألنهم اجمعین، خامخاب من تپوسو کو دفین اجمعین نٹولنا، عما کانو یعملون، دا اغسو چدوی کم عملون کول کہ پا دنیا کے سنگا عمل کرے اللہ وی دین بخامخا دا دی تپوس کی گی. لا الہ الا اللہ دی ولی نبی ویلے، کلمہ دا حق دی ولی نرمن لے،
دا تپوس با دا ارچا نکیگی نور دا عملونو تپوس با تینا کیگی اللہ پاک با تپوس کئی کہ لا الہ الا اللہ دے ولی نے دی ویلی یا زبانی دی ویلی عمل دی ولی نے لکل منافقان توئی ہر بندہ چدا قبر نرا پاشی نو دا دنیا دا دے زندگی پبارکی تپوس بکیگی عمر دے پسکے فنا کرے زوانی دے پسکے تیرہ کرے مال دے سنگ گتلو مال دے لگولی سنگو چکم علم دے ذکر پاغی دے عمل کرو کرے نو کرے دا مختلف قسم تپوسنا کی دی با فوربک استا فرب میں دے قسم لی لنسألنہم اجمعین خام خواب من دجینا تپوس کو دا طورنا اما کانو یعملون دا اغس چدوی کم عمل کو فاصدع بما تؤمر پس کلو بیان کو بما دا اغس تؤمر چتا تا امر کولی شی واعرض عن المشرکین او دا مشرکانو پروام کوا انا کفیناک المستهزئین من ستار پارا کافیو دا توقو کون کو پا مقابلہ کی اذا کم خلقتا پورا توق کی من در لکافیو الذین یجعلون مع اللہ الہا آخر اغا خلق چگر غولی اللہ سر نور معبودان فسوف يعلمون زرد كذيب بويشي ولقد نعلم فتاخسر منك علم انك يضيق صدرك جبيشك استاذر تنجيجي بما باغ سبحانه يقولون كذا كافران وي كافران توقي كي خبر نمني متخفكيك مغلل تنجيجي فصبر كوا فسبح بحمد ربك فاستباكي بيان هوا سرد حمد او سناد رفل وكن من الساجدين او سجدك ولكو سرشا تم سجدك واعبد ربك حتى يأتيك اليقين عبادتك ودخل رب حتى ترضي يأتيك اليقين كمرق در لراشي ترمرق پوري عبادتك شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ یوزل پا یو تورا تیارا لار بانے را روانو دا شپی انا گانا یو پرق رانا وطو شو لگیر چا پیر لرے پور روا شو یو آواز راگے وی عبدالقادر آو تر اوسا چلی سومرا عبادتو نکنی دی بس آقا قبول دی نور ستاد عبادت ضرورت نشتا مکوا عبادت طول زور عبادت میں دل قبول کو ویدا آواز چو شنو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تی ابلیس ہونے پہ جان لے خدای نے چتمات بدن خدای جوڑ کر خدای نے چماتے عبادت میں دے قبول کو نور مکوا زکا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ وی وعبد ربک حتی یأتیک الیقین تر مرگ پورے مائے عبادت کے جسو کم چماتے عبادت بنے کے دوکا کہنے وی بیا و تاواز شو چه پدے مقام بانستان مخ کے بیشمیر بزرگان میں دو ککرل اور کافر میں کرل اور آگے نہ پس اگوی عبادت نہ کوئی چه خدای رات ہوئی چه عبادت دے طول زول قبول دے انہوں نے اجت نشتا نستان مخ کے میں پدے دے کہ دیر گمراہان کے کافر میں کرل و تا عالم میں پائل امران بچ شوی ویدو والا بیا آواز ورکے ابلیس صدا دے دوین گزار را باندے کو اس را کی غرور و تکبر پیدا کے پا علم نیم بچ شوی دا اللہ پا فضل دنا بچ شما دا عبادت بکے تر مرگا پورے وعبد ربکا حتی یأتیک الیقین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.